او زه خې کولی شم خو زما دا ایمان دی چې په ورځ د قیامت به منګو تاسو نه د دې مجلسونو تپوس کیږي رب العالمین مخ تب والعاریو اللہ با تپوس کوي چې مولانا صاحب دے عوامو خطاسو سر ډیر اخلاص کڑیو مدرسے لے ازمکا در کڑیوا او جوڑولو تے پیسے در کڑیوے جماعت لے ازمکا در کڑیوا اے مولانا صاحب تالا کور ہم عوامو جوڑ کڑیو تالا چندہ ہم عوامو در کولا تالا تنخواہ ہم عوامو در کولا تالا بلڈنگ ہم عوامو جوڑ تالا گاڑے ہم عوامو اغسط تالا پیٹرول ہم عوامو اچول نو ظالماتا عوامو تا رب ولے نخود دوی تا دی صراط مستقیم ولے نخود عزیزانو پا دے دور کے دا اللہ جل جلالہ لوی او دا غ مسند دا اللہ سیٹ یا دا اللہ العیاذ باللہ کرسی دا مخلوقات تا خلق ورکڑی دا چا دا اللہ پا کرسی باندی اولیاء کی نولی دی چا دا اللہ پا کرسی باندی پیریان و جنات کی نولی دی چا دا رب اختیارات باباگانو لورکڑی دی چا دا رب لوی و اختیارات انبیاء لور کڑی دی څوک د قبر عبادت کوي څوک د قبر لوی بیانوي څوک د اولیاء لوی بیانوي څوک د مولیانو لوی بیانوي څوک د خپل استادانو لوی بیانوي څوک د انبیاء لوی بیانوي څوک د محمد مصطفی لوی بیانوي الله وی لوی څوک دی لگ پزور وائے لوی څوک دے وحدہ لا شریک لہو څوک دے حاجت روا څوک دے مشکل کشا څوک دے محمد علیہ السلام پیدا کولو والا څوک دے نبوت ور کولو والا څوک دے مقام ور کولو والا څوک دے مرتبی ور کولو والا څوک دے ورځ د قیامت باندې حساب و کتاب غستلو والا څوک دے مالک یوم الدین څوک دے کلا چې کمالم دا رب العالمین سیٹ بیان کی دا هغه لوی بیان کی دا هغه حد بیان کی نو خلق وی چې نوې خبره وکړه لکه وختي مې د تووی چې ټول خپويږي چې دا مور پلار دا دوا کسان ندی دا غلدی دا بچے اسپتال نه پټ کړي دي خو ټولی دنیا کې خبره مشهور ده نیک سړی سره څوک منی عزیزانو من دغه ویو چې د رب لوی تنها پاته دا د رب لوی یتیمه پاته دا د توحید مسله بے سر و سامان پاته دا د توحید مسئلے نا عوام نا خبرہ یقین وساتا پا صحیح تحقیق سرا علماء نا خبرہ یقین وساتا دیر دانشور نا خبرہ دا اللہ نم صرف رواجی طور باندے منگتا سولا رازی دا اللہ لویو دا اغا مقام نا منگا خبر عزیزانو بنیادی خبر دادا چھ رب العالمین لوی دا عوامو تا بیان والغواری ما پتیر بیان کی دا خبر کڑیوا یو لاکھ سلری زرکم بویش انبیاء کرام او دا زمکا و اسمانونا اللہ فرموی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون دا زمکی اسمانونا انبیاء اولیاء مروس پگ میں اللہ فرمائی دا ما صرف اور صرف دا اخپل لویو والی دا پارا اخپل لوی دا خاطر پیدا دی چی خلق سوکو پی جنی یو لاکھ سلرشت ذرا انبیاء کرام دا دا اللہ بندگان او غلامان دی
دا رب د دې د پارا را لګلی دي چې خلق ته څوک وخایا او دا خبره ناشنا شوی ده دا الله صفت دا الله یو والے دا